زما سره الفاظ نشته چې په کوم الفاظ استاد د دې مینې د دې محبت د دې اظهار شکریا ادا کوم. یقینا چې ما وی چې زما سره مینه ده خو ما چې وکتل خدای شته نو تاغې په سل دومره سو زما سره زیاده کنه زیاده مینه ده. نن که زه یو یو ملګری یادوم دا صرف په فیسبوک باندې دا خبر راغلې ده اطلاعګانې دومره خاص نه دي شوي او بیا هغه ملګرو ماته په لنډاګي په مقام کې په پیټو هارونه چې ما دوه بیرې خپله مرۍ خالي کړه اشمار نه و د هغه هارونو او د هغه مینې او د محبت بیا بیا به زما په سر کې اوښ راتلي ته خوشحالۍ ده او د پاټۍ د دې مینې نه چېره دا واقعي زما د پاټۍ دا ملګري دومره په دې پاټۍ مین دي نو دا ځکه په ما مین دي ځکه چې زه د دې پاټۍ یو ادنا کارکن د یو ورکر په حیثیت د سټرول لیب د زما لکې مینه ده د باچا خان په پیروکار یم او مسلسل هم په دې خدمت کې روان یم په اوده مې خدای شته څه کار نه وي. ایوب خان چې کوم ذکر وکړو دا د 2000 نه د یو تسلسل روان دی. زه هغه ذکر وکړو چې زه په ضلع کې سینیر نایب صدر بیا جنرل سیکرټري بیا درې کراته صدر وروڼو زه او نن په صبح کې د ډیپټي جنرل سیکرټري په حیثیت باندې ستاسو د یو نماینده په حیثیت باندې ستاسو د ورور په حیثیت باندې او زه نن فخر کوم په نسوات په دې خپل وروڼو باندې چې دومره عزت زما په خیال کې په ټوله صبح پښتونخوا کې به چا خپل مشر له خپل وزدار له لانۍ ورکړې ځکه چې دا په فیسبوک باندې شایع کیږي. زما پرونۍ ورځ ټوله مو په پاچا خان مرکز کې میټنګ کې وویسته او میټنګ کې موږ نه بیا د خپل صوبایي صدر صاحب ایمان ولی خان صاحب سره چار صدې ته رالو او دا هغه هم دغه شی استقبال وشو. ما غرض دا و چې دا خو د صوبایي صدر صاحب دی موږ به دله بیا احترام ورکوو مخله به ځو. زه یقینا زما خو تاسو بیا بیا وایم چې ما سره الفاظ نشته چې دا غي پاغل پاتو کې سره شکریا ادا کوم ورو زلون په دې یو خبر خوشاله شوم چې سواد کې الیکشن وشو او تنظیمونه جوړ شو او تنظیمونه فعال دي. نن ما تحصیل به ریکارډ ملګري وکتل ټول د سیل به بشران کې شران نه وته نو زه چې دا پارټي کې دا بشران ما به دا وی چې په ریکارډ تحصیل ته ټول لوټ کې وي خو د پارټۍ ډېر کسکر ملګري پکې دي ډېر په پارټۍ مهم ملګري پکې دي ډېر درانه مشران پکې دي د دې حکومت وخت خلاف به چې پارټۍ مشرانو کوم کې را پاسو به ودرېږو ځکه په سواد کې ډېر لوی ظلم او زیاتی روان دی او زه به څه ووایم په دې سیندونو کې دا شګیا باجران په دې ټکس لګولی وی څوک د دې خپل سیند نه شګه نشي راوړی یا لکه د خدای تعالی ظالمانو او زمونږ د غرو چې دي دلته زمونږ د کلي کې چې دي ټول سواد ته به دې ته د قبر ګټې سپلای کېدي په هغې هم زمونږ ډاکټر امجد صاحب پابندي لګولې ده. خو ما ورته ډېره اوږده ساه راښکو دي ما څه نه وي ما غرض دا و چې یاره دا زمونږ خپله ذاتي خبره ده خو دا د سواد لپاره خبره ده. د ډاکټر صاحب مړی به هم په دې ګټو کې خاشي وي خو که دا ګټه ختم شي دا په ځنګل کې دا ځنګل والا خپل ریل ټیمي دغه په خیر جوړیږي نو کوم څه مونږ دا زیاتی او ظلم نور نه منو. خو مونږ وی چې پردا کوم غا د دې خلاف پبلک ته وځو خلک را پاسو نو خلک وای چې دا الیکشن ته ګټلې دا خبره ده. مونږ وی چې دا خبره خ ټیک ټاک شي مونږه په عوامي لیول په عدالتي لیول که په هر لیول د دې خپل قام سره به ولاړ یو او د حکومت سره حکومت خلاف به ولاړ یو د دې خپل ملګرو سره به ولاړ یو د خپل ورونو سره به ولاړ یو د خپل خواریکښ ملګرو سره به ولاړ یو چې کوم خلک د سیند نه شګه وباسي کوم غریبانان د غر نه کټه وباسي او د لنډاکي نه ونیسه په ټول بلاکه ډویژن کې سو کور نه ځای ځان له خالي کوي مادنیات ولا راشي دا خلاف پرچې وکړي. څومره د افسوس خبره ده ملاکه ډویژن اکزمپټډ ایریا ده دلته هیڅ قسم ټیکس نشته او موږ مونږ ټیکس منو چې سره جنډه دلته وي ته چا پلار او نیکم دلته ټیکس نشته چې سره جنډه دلته وي دا یو ځل ټیکس دی اعلان کړو او دا هغه ټیکس اشر تاسو وګتو چې هغه وخت کې دې سمه حکومت چې دا نن د پی ټی آی دی دې سمري لیګلې وا
د پاکستان مسلم لیگ حکومت منظور کړی و او میر مقام صاحب په وخت کې صوبائی صدر او نوشری صاحب سوات ته راغلی و په جاز کې ورته ووي چې یاره دا اعلان وکړه چې دا ټیکس واپس وانو چې زه تور شي. هغه وي دا زما خبره نه ده، سردار سره خبره وکړه. خو چې کله سرې مچۍ راپار شوې او موږ په پیشنګاډ کې میټنګ وکړو او بیا موږ په ټول ډویژن کې میټنګونه وکړو او بیا به ستاسو یادی په مین بازار کې اخري جلسه وه، موږ ډیډ لاین ورکړو چې په دې تاریخ به چټ ډاونی او په دې تاریخ به پیجامي او بیا به تاسو یادی چاره روان دس تاریخ لا کدا ټیکس انکم ټیکس دا ټول ټیکسونه ختم نه شو نو موږ به نواز شریف تیار شه او موږ به اسلام آباد ته درځو. ا تاسو باغه پرېس کانفرنس کوي چې سردار پرېس کانفرنس کو چې با تا اسپندیار ولی خان صاحب ته ټلیفون وکړو او موږ خپل ټیکس خپل خبره واپس ورکړو.